وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. حضور اقدس صلی الله علیه و آله وسلم د خاندان او د الوات مبارکه خبره شروع وه. نن به د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د خاندان د ازواج مطهراتو او بیا په دغه زمانه کې د خانه کعبې د تعمیر واقعه راغلې وه او نبي علیه الصلاة والسلام په دغه موقع باندې یوه حکیمانه فیصله کړې وه. د هغې تذکره به کېږي او بیا به د دغې درس نه موږ ته څه هدایات او اسباق به میلاویږي، د هغې تذکره به کېږي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ازواج مطهرات امهات المؤمنین ورته ویل کېږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله عنها سره د نکاح نه پس څو پورې چې حضرت خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها ژوندۍ وه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل نکاح نه دی کړی. چې کله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر مبارک 50 کاله شو او د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها عمر 15 کاله شو او د نبی علیه الصلاة والسلام د نبوت نه وروستو دا د دې وفات د نبی علیه السلام دپاره غټه صالحه وه، هغې ته عام الحزن ویلی کېږي. نو چونکې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په کور کې ماشومانې جنکۍ وي او دوه زامن چې کوم د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله عنها نه شوي هغه وفات شوي وو په وړوکوالي کې. نو د دغه جنکو د پرورش لپاره نبی علیه الصلاة والسلام د قریشو په یو شریف خاندان کې یو مشره زنانه وه، حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین. د دې سره نبی علیه الصلاة والسلام د دې دپاره نکاح کړی دی چې د دې ماشومانو تربیت په صحیح طریقه باندې وکړی شي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر مبارک په دغه وخت 50 کاله. د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله عنها د وفات نه پس اولنی نکاح نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم د مشر زنانه سره کړی. اوس په دې کې پوره تفصیلات دي خو زموږ وخت کوتاه دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نکاحونو حکمتونه څه وو. انشاءاللہ د هغې مختصر خبر په آخر کې وکړو. د حضرت سوده رضی الله تعالی عنها نه پس د نبی علیه الصلاة والسلام دریم نکاح چې دی د حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سره شوی دی او په دغه وخت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر مبارک 53 کاله. د حضرت عایشې رضی الله عنها د مور نوم زینب په ام رومان باندې مشهوره او د نبوت په 10 کال باندې دا نکاح شوی دی او رخصتي د هجرت نه 9 میاشتې پس شوی دی. د حضرت عایشې صدیقې رضی الله عنها سره نکاح مبارک امام مسلم رحمه الله امام بخاري رحمه الله یو روایت نقل کوي. دا دې لپاره نقل کوم چې نبی علیه السلام دا نکاح په خپل خواهش نه دی کړی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وعدو فرمائے اریدو کی فی المنام 3 لیال
جاءني بك الملك في سرقة حرير فيقول هذه امرأتك فأكشف عن وجهك فإذا أنت هي فأقول إن يكن هذا من عند الله يمزه. نبی علیہ السلام فرمائے چې دریش پہ مسلسل یو ملک یو فرشتے د ریخو په کپړه کې یو تصویر ما ته راوړ ما چې هغه کولاو هغه به وي او ما ته به دغه ملک او فرشتې وي چې دا ستا بیبي ده. نو دا خو تاسو ته دا پته چې د پیغمبر خوب چې هغه وحي وي نو پته دا لګي چې د حضرت عایشې صدیقې رضی الله عنها سره نکاح الله من جانب الله د دې خوب په ذریعه حکم شوی او بیا اوس هم دا ثابته کړه چې د حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره د نکاح څونه فایدې امت ته رسېدلې. د نکاح د واده په ټیم کې ولیمه سوا د دواړو جانو د سردار واحده بیبي چې هغه واده شوې نه ده او د هغې ولیمه ده د سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه د کور نه په پیاله کې لږ پی راوړی شوي دي او په هغه وخت چې کوم خلک موجود هغو ته څښلي دي. دا د دواړو جانو د سردار د واده ولیمه وه. بیا څلورم نکاح چې د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم عمر مبارک 55 کاله شو. حضرت حفصه بنت عمر رضی الله تعالی عنها وعنه د دې سره شوی دی او تېر شوي درس کې د دې بیان شوی. د دې د مور نوم زینب بنت مزعون رضی الله تعالی عنها د نبوت نه 15 کاله مخکې دا پیدا شوې. اولنی نکاح د دې خنیس بن حذافه سهمي سره شوی او اولنی هجرت وکړ. بیا د دې خنیس د وفات نه پس د هجرت په 3 کال باندې دا نکاح د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د لور سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شوی. بیا د وخت ثابت ده د قرآن کریم د راجمع کولو په وخت کې او امت ته د ډېرو تعلیماتو ذریعه چې ده هغه ام المؤمنین حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها هم وه د حضرت عایشې صدیقې رضی الله عنها دویم نمبر هغه ده. بیا پنځم نکاح د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر مبارک چې 55 کاله شو. یوه زنانه زینب بنت خزیمه رضی الله تعالی عنها چې دا مشهوره په ام المساکین سره د مسکینانو مور د دې سخاوت ډېر مشهور. مسکینان غریبانان کمزوري خلک د دې د سخا باندې بناست او د دې د پلار نوم خزیمه بن حارث هلالي. د دې اولنی نکاح شوی دی د عبدالله بن جحش رضی الله تعالی عنه سره د هجرت په 3 کال د احد په جنګ کې شهید شوی دی. نبی علیه الصلاة والسلام د طیب خاطر په وجه باندې د حضرت زینب سره نکاح فرمایلی. مهر 1500 درهم مقرر شوی خو د نکاح نه څو میاشتې پس دا وفات شوی ده. د نبی علیه الصلاة والسلام په حیات کې 2 بیبیانې د هغه داسې وي چې هغه د نبی علیه الصلاة والسلام په زندګۍ کې وفات شوی. یوه حضرت خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها وه، یوه دا زینب بنت خزیمه رضی الله تعالی عنها. او دا چې وفات کېده د دې عمر 30 کاله خو دا کونډه زنانه وه. بیا شپږم نکاح نبي علیه الصلاة والسلام د ام سلمه بنت ابي امیه سره شوی رضی الله تعالی عنها. د دې خپل نوم هند او دا د ابو امیه قریشي مخزومي لور وه او د دې د مور نوم عاتکه بنت عامر بن ربیعه. د دې اولنی نکاح چې و د دې د تره د زوی د ابو سلمه بن عبدالاسد مخزومي سره شوی. اولنی هجرت د دوی حبشې ته کړی. د ابو سلمه د شهادت نه پس د ام سلمه رضی الله عنها سره نکاح د نبي علیه الصلاة والسلام شوی دی. دا د هجرت په 4 کال د شوال په میاشت کې دا نکاح نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی. دا مشره زنانه وه. بل نکاح نبی علیه السلام اووم نکاح چې دی ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها سره شوی دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر مبارک
په دغه وخت کې 50 کاله. دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د ترور لور امیمه د نبي علیه السلام چې کومه ترور وه دا د هغې لور. نبي علیه السلام د دې نکاح د حضرت زید سره کړی و. نبي علیه السلام حضرت زید ته خپل خیر ویلی، دې ته په عربي کې متنبع ویلی. او چونکې د دوی نکاح ونه چلېد، وجه د هغې دا وه چې زید هلته چې غلام او حضرت زینب چې وه هغه د اعلی خاندان د جوړښت مشکل و. خو الله تبارک وتعالی قرآن کریم کې د دې پوره واقعه په 20مه سپاره کې ذکر کړې ده چې زید رضی الله تعالی عنه راغی او نبي اسلام ته وفرمایل چې زما او د زینب نور ګزاره نه کېږي. حضور اکبر صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې ته ګزاره کوه خیر دی. بهرحال هغه مجبوره شوه او هغه طلاق ورکړ. نبی علیه السلام د الله تبارک وتعالی په حکم سره د هغې سره نکاح کړی او په دې نکاح کې یو مقصد و. یو رسم په عربو کې چې چا د خپل زوی وي متنبع به ورته وي نو هغه به یې سکه زوی ګڼو، په مال کې په جایداد کې په دې کې به یې حصه وه او د هغه د مطلقې سره به نکاح منع. الله پاک دغه رسم ختمولو دپاره حکم وکړو چې د زینب رضی الله عنها سره به ته نکاح کې. او قرآن کریم کې باقاعده الله پاک د دې نکاح نسبت ځان ته کړی وطولن زوجناکها دا الفاظ راغلي موږ دا نکاح کړی. بلکې بعضې روایتونو کې دي چې کله د حضرت زینب ته د نکاح پیغام نبي کریم صلی الله علیه وسلم ولېږو نو هغې چې لږ سوچ کړو ما ته خو د نبي علیه السلام نه څه غوره نه ښکارېږي او اعلی او افضل ما ته په دنیا کې څوک نه ښکارېږي، خو زه استخاره کوم. لږ ټیم کې شی نو نبي اعظم ډایرکټ پورته راغی، نه یې سلام وکړو نه اجازت وغوښتو نه یې ور وټکو، ډایرکټ دننه راغی. هغې ته وایي زه استخاره کوم. الله تبارک وتعالی قرآن کریم آیتونه مبارکه رالیږلي فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في ازواج ادعيائهم اذا قضوا منهن وطرا. دا قرآن کریم آیت مبارکه د دې وجه نه حضرت زینب به په نورو بیبیانو ته به وایي چې زما په تاسو کې یو غوروالی فرق دی، ستاسو نکاحونه په ځمکه باندې شوي دي، زما نکاح په اسمانونو کې شوی دی. زما نکاح ډایرکټ الله تبارک وتعالی آیتونه رالیږلي. تاسو نکاحونه خو ستاسو پلار یا تره یا خاندان څوک راغلی ناستې او نکاح یې کړی دی، الله تبارک وتعالی زما نکاح په اسمان کې کړی. اتم نکاح نبي علیه السلام د ام المؤمنین حضرت جویریه بنت حارث بن زرار رضی الله عنها سره کړی. دا جویریه رضی الله تعالی عنها چې وه دا د بني مستلق د سردار لور وه، د پلار نوم حارث بن زرار. د دې اولنی نکاح د صفا بن صفوان مستلقي سره شوی چې هغه په غزوه مریسي کې وژل شوی. په دغه غزو کې مسلمانانو ته ډېر زیات مالي غنیمت میلاو شو چې په هغې کې قیدیان هم راغلل، وینځې پکې هم راغلې، غلامان پکې هم راغلل. نو حضرت جویریه پکې هم وه. نو حضرت جویریه رضی الله تعالی عنها نبي علیه السلام آزاده کړه او نکاح ورسره وکړو. او حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې حضرت جویریه رضی الله عنها ډېره خوشقسمته زنانه وه، ځکه چې د دې سره نکاح چې کله نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایو د صحابه کرامو دا خواهش و ځکه دا سردار لور ده نو دا که چېرته یو عام صحابي ته لاړه شي نو بهتره دا ده چې دا د نبي علیه السلام په ملکیت او په زوجیت کې راشي، د دې فایده ډېره زیاته میلاو شي. او هغه شانتې وشوه نبي علیه السلام د نکاح نه پس صحابه کرامو ته چې کومې وینځې میلاو شوې وې د دغه قبیلې نه نو هغو ټولو ښه چې دا د نبي علیه السلام څخه غنۍ شوه نو دا زموږ دپاره مناسب نه ده چې موږ د دغې قبیلې زنانه زموږ وینځي په کورونه کې زموږ ملکیت کې داسې 100 زنانه د دې یو نکاح د وجې نه ازادې شوي. او بیا د دې پلار چې سردار هغه د نبي علیه السلام د دې روادارۍ د وجې نه راغی اسلام قبول او د دې د نکاح غټه فایده اسلام ته بله میلاو شوې ده چې د دې نکاح نه مخکې د مسلمانانو سره څومره جنګونه شوي دي
په ټولو جنګونو کې دی بني مصطلق حصہ اخیستی ده، لیکن د دې نکاح نه پس دو په یو جنګ کې د مسلمانانو خلاف سند اخیستی. نهم نکاح نبی علیه الصلاة والسلام د ام المؤمنین ام حبیبه رضی الله تعالی عنها سره کړی. د نکاح په وخت کې د نبی علیه السلام عمر چې 50 کاله او د دې خپل نوم رمله دا د ابو سفیان بن امیه بن عبد الشمس بن عبد المناف بن قصید، د مور نوم صفیه بنت ابو العاص بن امیه، او دا قدیم الاسلام زنانه وه. د دې اولنی خاوند عبید الله بن جحش رضی الله تعالی د مسلمانو چې کله دوی حبشې ته هجرت وکړو نو دا زنانه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ورسره ولاړه. اولنی هجرت خپل خاندان هر څه پرېښودو. دې چا ته کې دا ډېر شرابو ډېر زیات عالي وو، نو چونکې په حبشه کې عیسایان چې وو دی د هغو په مجلس کې ناسته پاسته شروع کړه مرتد شو، عیسایي شو. خو حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها چې وه هغه په اسلام باندې قایمه وه. نبی علیه السلام وسلام ته پته ولګېده چې د ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د اسلام دپاره هجرت کړی دی، خپل خاندان قبیله کلی هر څه پرېښودی دي، پردي وطن ته تلې ده. واحد یوه سهاره وه هغه د خاوند وه او هغه هم لاړ. نو نبی علیه الصلاة والسلام یو صحابي دی عمر بن امیه الفهري رضی الله تعالی عنه د بادشاه نجاشي بادشاه ته ولېږو چې ته زما د طرفه د نکاح پیغام حضرت ام حبیبه رضی الله عنها ته ورکړه. دا صحابي راغی د نجاشي بادشاه ته د پیغمبر علیه السلام ته پیغام ورسوه. نجاشي بادشاه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ته د نبي علیه السلام پیغام ورسوه او په خپله نجاشي بادشاه د نبي علیه السلام نکاح په خپله وکړو د ام حبیبه رضی الله تعالی عنها سره، او مهر یې په خپله 400 دینار مهر دا هغه ادا کړو او د نکاح وکیل هم دی په خپله شو د نبي علیه السلام د طرفه، او بیا دا ډېر په عزت سره یې رخصت کړه. نو د دې نکاح حکمت معلوم شو.